زلمی خلیلزاد یو ځل بیا خپل منافقت کې ناکامه شو. اوس بیا غواړي چې خپل منافقت وکړي. دغه عبدالله چې اوس نیغ کېږي دا ټول د همدې زلمی خلیلزاد کارونه دي. خلیلزاد ورشي ورته وایي چې زه در سره یم، ته خپل زور وهه او بیا امریکا ته بل قسم خبر وکړي. غني ته چې راشي بیا هغه ته هم وایي چې زه در سره یم، ته په حق یې. ملګرو راځئ چې زلمی خلیلزاد اوس تازه بیا څه کول غواړي چې ویې کړي د عبدالله او غني ترمنځ. دلته یې له موږ څخه ډېر په لنډو کې واورئ. قدرمنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو په خیر. افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد وایي واشنګټن لا هم د افغان ولسمشر اشرف غني او پخواني اجرایه مشر عبدالله ترمنځ د ستونزو هوارولو هڅه کوي. زلمی خلیلزاد کابل کې له تلویزیون ټلویزیون سره مرکه کې وویل ډېره هڅه یې وکړه چې له لوړې مخکې د دواړو ترمنځ ستونزې حل شي، خو ډېر وخت نه و. نوموړی خبرداری ورکړ چې د ولسمشر غني او عبدالله ترمنځ اختلاف ممکن پر امنیتي وضعیت، افغان وسلوالو ځواکونو او تر ټولو مهم پر افغان سولې بهیر چې د ده په وینا یو تاریخي چانس دی بد اغېز وکړي. د مارچ په 9 ولسمشر غني او عبدالله د ولسمشرۍ لوړه وکړه. د ټاکنو خپلواک کمیسیون له انتخاباتو 5 میاشتې وروسته ولسمشر غني بریا اعلان کړ، خو عبدالله هم ځان د ټاکنو خپلواک کمیسیون له انتخاباتو 5 میاشتې وروسته ولسمشر غني بریالی اعلان کړی، خو عبدالله هم ځان د دې ټاکنو ګټونکی بولي او وایي ټول ګډ حکومت جوړوي. زلمی خلیلزاد دا هم ویل امریکا په ټاکنیز جنجال کې د یو لوري ملاتړ هم نه دی کړی، خو د ولسمشر غني د لوړې مراسمو کې ځکه ګډون وکړ چې د موازي حکومت جوړېدل نه غواړي. د هغه په خبره امریکا دا نه غواړي چې د افغانستان یو برخه د طالبانو، بله د اشرف غني په مشرۍ د حکومت او بله هم د عبدالله د ملاتړ په واک کې وي. نوموړي دا هم ویل چې ولسمشر غني د خبرو بهیر کې د سولې عالي شورا مشري او نږدې 40 سلنه کابینه عبدالله او د هغه ملاتړو ته وړاندیز کړه، خو ښاغلي عبدالله ونه منله. زلمی خلیلزاد دا له طالبانو سره د خبرو په هکله وویل امریکا هیله منده ده چې د افغانانو د خپلمنځي خبرو له پیلېدو سره په 100 ورځو کې دا خبرې نتیجې ته ورسیږي چې د یوې نوي حکومت د جوړولو په ګډون به ټول اړخونه پکې راکړه ورکړه ولري. هغه ټینګار وکړ چې په 14 میاشتو کې له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو وتل د طالبانو او امریکا ترمنځ د لاسلیک شوي تړون د بند په بند پلي کولو پورې تړلی، او که طالبان د دې تړون خلاف ورزي وکړي نو امریکایي ځواکونه به له افغانستان نه ونوځي. امریکا او طالبان د تیرې فبرورۍ پر 29 د قطر پلازمینه دوحه کې تاریخي تړون وکړ چې له مخې امریکایي ځواکونه په 14 میاشتو کې له افغانستان وځي، او دا ډله به هم د القاعده په څیر له ترهګرو ډلو سره اړیکې پرې کوي او د افغانانو خپلمنځي خبرو کې به ګډون کوي. د ښاغلي خلیلزاد په خبره د دې تړون د تابو د ډاډمنتیا لپاره نورې ضمیمې هم شته چې پکې د القاعده په څیر ډلو نه د طالبانو د لرې کېدو د څرنګوالي په هکله معلومات لري، او ولسمشر غني او عبدالله هم لیدلي او تایید کړې ده. نوموړي زیاته کړه چې امریکا د قطر مرکز دوحه کې له طالبانو سره ګډ چینل جوړ کړی او هره ورځ امریکایي پوځیان له دې ډلې سره ګډه ناست لري چې د تړون پلي کولو بهیر وارزوي. قدرمنو لیدونکو که چیرې غواړئ چې ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډېر ژر او په لنډو کې خبر کړئ، زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ او ویډیو سره حتما لایک کړئ او نظرونه مو راسره حتما شریک کړئ. تر بل ویډیو مو په لوی رب سپارمه.